السلام علیکم. راځو نن ورځ موږ سټایلز وایو. ولوس موږ پاراګراف کې دننه چې کوم انساید آپشنز او کمانډز وامه ټول وویل صحیح. نن ورځ به راشو سټایلز باندې خبرې کوو. سټایلز دلته کې موږ اکثره ریډیمیډ سټایلز لرو. صحیح د دې نه فارمټ دا کوم د دې سټایل چې دا ګوره ختموم نه. زه اوس غواړم چې دې ته یو دانه سټایل ورکړم، یو ډیزاین ورکړم. داسې کې دا نارمل سټایلز دي او دا نور چې دي کې نو سپیسینګ، هیډینګ 1 هیډینګ 2 دا ټول دغه کې موجود دي. تاسو ورته ورکولای شئ. داسې کې الریډي دوی په خپل باندې د مایکروسافټ والا کمپنۍ والا چې د ځینې سټایلز برابر کړي تر څو تاسو نه استفاده وکړئ. کوم یو چې تاسو خوښي ګورل کې لایف ریویو موږ ته راکړئ. ګورئ ورته دلته راځم. کله چې تاسو دې باندې کلیک کوئ ګورل کې تاسو ته ښیي صحیح ده. او یو سټایل په خپل پرې اپلای کېږي. وینئ زه راځم ګور دا مې کلیک کړل، زموږ سره یو ښایسته خوندور سټایل جوړ شولو. اوس که دې کې ځان لپاره ایډیټ کړئ ته پکې کولی شئ ایډیټ پکې وکړئ. ګوره د طریقې سره دې کې به دننه نور سټایلز هم شته ده. تاسو هر یو غواړئ پرې اپلای کړئ، هغه تاسو پرې اپلای کولی شئ. دا به زه سلیکټ کړم، بیا به بیخي صحیح راشي. خیال هم ده ورته. دغه سټایلز دي ځینې سټایلونه دې جوړ کړي دي. دا یو داسې نه چې صرف د عنوان دپاره موږ جوړولی شو، دا موږ د لیست د فارم جوړولی شو، ټیبل د فارم جوړولی شو. په خپله خوښه باندې موږ برابرو. نارمل عادي حالات ده، بیخي سټایل مایل پکې نه اوسي. دا ګوره نو سپیس ده، دا چې د بیل سټایل ده، دا بیل سټایل نه دی. دا الریډي یو څو جوړ شوي دي. اوس که تاسو غواړئ دې کې لري د نور سټایلز اپلوډ کړئ، نور سټایل ځان دپاره جوړ کړئ، تاسو به کریټ ا سټایل ته راځئ. امپورټ ټینډرز ضروره کوشش وکړئ چې دا کریټ ا سټایل زده کړئ. په دې خاطر زده کړئ که چېرته ته سبا اوس کار کوې په ایم ایس ورډ کې، یو دفتر کې کار کوې، یا یو سکول کې ستا سکول اوسي، یا همداشانتې افیس دی ده، یا بل څه کې کار کوې، نو هلته کې ته یو سټایل اپلای کوې. ډیلی تا ته ډېر زیات کار راځي، اپلیکیشنز راځي وغیره، ته ډیزاینونه کوې، نو خامخا ستا ضرورت پیښیږي یو سټایل ته. فرض که ته عنوانونه جوړوې، ته د هغه دپاره هیډرز جوړوې، نو ته الریډي دا ځان دپاره داسې کې کریټ کا. باډي دپاره دې یو سټایل کریټ کا، لیست دپاره هم کریټ کا، ټیبل دپاره هم کریټ کا، پاراګرافز دپاره، هیډینګز دپاره. نو سټایل نه ځان ته کریټ که، داسې کې ځان ته واچوه. هغه دپاره شارټکټ هر څه جوړېږي. زه اوس درته ښیم چې په خپله خوښه مو سټایلز کریټ کړل، نو بس راځئ سمپل همغه پرې اپلای کوئ. نو تاسو ته به ډېرو غټو لانجو نه بچ کېږي. بار بیا ضرورت نشته ته راځئ داسې کې یو سټایل ورکوه، بیا بل سټایل ورکوه، بیا بل سټایل ورکوه. نو دې شیانو ته به هېڅکله ضرورت پېښ نه شي. راځم خبره مې ټوله په تیوري مې درته وویل، دا خدای دې وکړي چې پوه شوي یې. اوس ډایرکټ د پریکټیکل وایم، خبره کوم صحیح ده. زه غواړم چې څه وکړم، ځان دپاره یو دانه سټایل جوړ کړم. ځینې سټایلونه خو ما ورته ویل چې هغه ځای کې خپله ښکاري او موجود دي، لکه دا مې چې احتیاط کړل. اوس موږ غواړو چې ځان دپاره خپله سټایل کریټ کړو. تاسو به راشئ کریټ ا سټایل ته. کریټ ا سټایل ته چې راغلی، نو تاسو ورته خپل نوم ورکوئ، یا خپل نوم ورکوئ، یا ورته وایئ چې مای سټایل. صحیح ده چې هر څه ستاسو خوښ وي هغه تاسو ورته ورکوئ. مای سټایل داسې کې ورته هر څه چې ورکوئ ورته ورکړه. دا ده چې کله ورکړل اوکې کوئ، نو څه وکړه موډیفای ته راشه. موډیفای مطلب دا چې داسې کې اوس مانته دا برابرو، دې کې سیسټم او تغیرات هر څه راوړو جوړوئ. اوس دا سټایل چې ته ورکوئ نوم یې چې د مای سټایل شو. بل ته دا څه شته ور جوړوئ، ګوره څه دپاره جوړوئ، پاراګراف دپاره جوړوئ، کرکټر دپاره جوړوئ، لینکډ پاراګراف ان کرکټر ده، ټیبل ده او که لیست ده. درته وویل چې هر څه دپاره تاسو جوړوئ هغه تاسو ورته جوړولی شئ. فرض که زه جوړوم د څه دپاره، پاراګراف دپاره جوړوم. دلته کې راځم، یا پر مثال سټایل زما څنګه اوسي، هیډینګ 1 اوسي، ته د هیډینګ دپاره جوړوئ، هیډینګ بیس اوسي. یا که دلته کې راځئ نور څه شی وي، کوم سټایل ډیزاین دی ورته خوښ وي، د پاراګراف بیس څیزونه داسې کې ته کولی شئ چې ورته برابر کې سب ټایټل ده، یا هر څه چې اوسي، نو داسې کې هغه بیس هم ته ورته سلیکټ کولی شئ، مشکل نشته ده. که دا سمپل هم اخلی هغه هېڅ ډیپینډ نه کوي. اصل کې خبره ګوره، پوټر موټر دپاره یې جوړوئ، پوټر وي، پوټ نوټ وي، دا شیزونه مونږ وایو، اینډ نوټ، انویلوپ دپاره. نو داسې کې الریډي دا شیزونه شته ده. اوس دا ته څه دپاره جوړوئ، نارمل فرض مثال هیډر تاسو سره اوسي، ټیبلز دپاره دي، چیرې سره سلیکټ کړي وي، لیست دپاره وي، د هغه کې تیار موجود دي. پلین ټیکس مطلب دا چې ټیکس دپاره ته جوړوئ، داسې نه راشه هغه ورته سلیکټ کړه. فرض که زه د هیډینګ دپاره اخلم، نو ما څه وکړل، سمپل مې داسې کې هیډینګ 1 واخیستلو، مای سټایل ده. اوس راځم داسې کې ورته فارمټینګ برابروم. باید زما سره د هیډینګ سټایل چې وي هغه دغه الجیرین دی، اوس چې لږ واضحه معلومیږي، تاسو ته فرق پته ولګېږي. صحیح ده که نه؟ ټیکسټ ماته الجیرین یا ایریل بلیک اوسي، کوم سټایل ډیزاین تاسو غواړئ خوښولی شئ. د دې سایز د شل وي او دا د چې وي په مابین کې اوسي. زما هیډینګ ډایرکټ په اتومات مابین ته، دا اوس هم پاراګراف باندې اپلای کېږي. خیال هم درته
داسې کې لاین سپیسینګ دا کم وي که زیات وي څومره تاسو غواړئ هغه تاسو ورته برابرولی شئ. ما دلته کې ګوره پاراګراف بیس ورته ویلی صحیح ده که نه ځکه دا شانتې راځي. نو تاسو کولی شئ کرکټر یو حرف اوسي یو دانه ګوره دی کرکټر بیس کېږي. نو موږ به دا واخلو یا به دا واخلو هر یو چې تاسو اخلی. ټیبل او لیست خو موږ لیست هم ویلی خو ټیبل مو نه ده ویلی. لیست کې هم دا کار وکړم ټیبل مو چې کله ویل هغه ټیم کې بیا تاسو ورته سټایل ښایسته خوندور برابرولی شئ. نو را به شم پاراګراف مې واخیستلو هماغه نارمل نه اوس بس وکړم هیډینګ 1 به واخلم. هیډینګ 1 کې ګوره الریډي ځینې سټایل نشته ده ګوره څنګه مې چې واخیستلو هغه کوم سټایل چې هلته په هیډینګ 1 کې موجود و هغه الریډي راغله. نو اوس که ته په هغه کې موډیفیکیشن کول غواړې نو هغه ته پکې کولی شي نور تغیرات پکې راولي. که نارمل ورته بیخي ګوره ساده به شي. اوس که ته غواړې ورته خپل خوښه انتخاب کې انتخابولی شي. ته ایریل بلیک دی وي نو هیډینګ 1 غواړې نارمل وي که کوم قسم ته زه وایم هیډینګ 1 دی وي. فرض که تر ټولو غټ ټایټلز دپاره زه دا ورکوم صحیح ده. که پاراګراف ته هر څه ګوره ما تاسو ته ویل چې دا تاسو ته پخپله انتخاب کوئ. بولډ دې مو اوسي او بل دې داسې وي چې د دې رنګ نه ده دا مې دا شی نه ده پکار دا مې څنګه پکار ده دا پانجاني کلر کې مې پکار ده بیخي پرپل شو. دلته راځو کمفلیکس غواړئ لیټن غواړئ آر سکرپټ کې غواړئ کوم قسم ته چې غواړئ دا سایز مو لږ د غټ کم او شل بې کم دا به موږ مابین ته کوو او مابین ته شولو لاین سپیسینګ وغیره دي تاسو کولی شئ سیټ را سیټ یې کړئ لږ دې خوا ته وي ډېر دې خوا ته تاسو یې وړلی شئ. دلته کې راځو بله خبره چې ده اډ سټایل ټو ګیلري دا سټایل باید ګیلري ته اډ شي. که چیک نه یې لګېدلی بیا به دلته کې ګیلري ته نه اډ کېږي. دا چیک باید تاسو لګولی اوسي تر څو دا ستاسو چې کوم سټایل کوئ هغه باید چېرته اډ شي د ګیلري ته اډ شي. بل اونلی یوازې دې ډاکومنټ دپاره ته دا سټایل جوړول غواړئ که نه ټول مکمل دي ما سره دا د هر یو ډاکومنټ دپاره اوسي. که صرف اونلی یم که دا ډاکومنټ مې بند کړو نو بس دا کیسه ختمه شو سټایل ختم شو. تو ته هم ټول ته دې دا اوسي صحیح ده. داسې کې فارمټ ده. فارمټ مطلب دا ده که ته غواړې داسې کې پاراګراف ده پاراګراف کې نور دغسې کوم تغیرات راولي د پاراګراف په کوم سټایل او ډیزاین کې اوسي. پرون مو چې کومې خبرې وکړلې سیم ټو سیم هغه خبرې دې کې شته ده. سپیسینګ یې څنګه وي نور څنګه اوسي لاین سپیسینګ څنګه وي یو تر بل ټول دې کې تاسو ته برابرولی شئ صحیح ده. دا هغه خبرې دي کې نورې هم راځي تاسو دې نه ورته هغه هم سیټ کولی شئ. راځم بارډر برابروم همدې دپاره زه غواړم چې زما هیډر چې هیډینګ چې ده هغه باید هغه ولري دا څه ولري بارډرز ولري صحیح ده. فیس ته که بارډر ورکوو هېڅ خو نشته زموږ د هېڅ بارډر سره کار ده. باکس بارډر دې اوسي او بل بارډر دې په کوم سټایل کې وي ریډ سټایل کې دې وي او سایز دې هم ورته نه تاسو انتخابولی سلیکټ کولی شئ صحیح. دغه شولو زموږ سره ده. او بل که تاسو غواړئ چې د دې دپاره شارټکټ کریټ کړئ مطلب دا ده چې زه غواړم کله یو شارټکټ باندې کلیک کوم نو ماته ډایرکټ هغه سټایل افلای کېږي. ټیکسټ افیکټس ګوره دې ځای کې شته ده که تاسو غواړئ ټیکسټ افیکټس پې افلای کړئ خو هیډر ده که نه هیډینګ دپاره ته د افلای کول غواړئ نو خامخا ته ټیکسټ افیکټس دې نه افلای کولی شي. ورته هر څه افلای کړه ځان دپاره یو دانه سټایل جوړ کړه هغه به تا سره هلته پروت وي چې هغه ځای کې پروت و بس ذاتي مزې یې کوه راځه صرف په هغه باندې کلیک کوه او بس مشکل به ونه اوسي. زه غواړم چې دې دپاره شارټکټ هم کریټ کوم. نو نیم مای سټایل زه دې ځای کې ورته وایم چې کله ما کنټرول شفټ ایم پریس کول وګوره کنټرول شفټ ایم مې چې کله پریس کول نو ماته د سټایل افلای کوه ځکه مای سټایل ما لیکلی دا اوکې کوم ساین شولو دا به زه کلوز کړم دا به هم زه اوکې کړم چې دا مې کله اوکې کړه ګوره دې ځای کې یو سټایل زموږ سره جوړ شو. کوم سټایل جوړ شو مای سټایل په نوم باندې ورته ګورئ زه چې کله په هر پاراګراف کې ودرېږم یا زه کله هر هیډینګ واخلم ګوره دا هیډینګ ما واخیستلو زه غواړم چې هغه سټایل پې افلای کړم نو سمپل دې باندې کلیک کوم ګوره سټایل دې باندې څنګه کېږي افلای کېږي. وګوره څومره ښایسته او زبردست راغللو. راځم دلته کې هسټري اف ایم ایس ورډ اوس دا فرض که زما سره بیخي ساده ده وګورئ چې هم نشته ده. اوس زه غواړم چې دې باندې زه یو سټایل افلای کړم نو چې سټایل افلای کول زه غواړم ماته څه کول پکار دي سمپل هېڅ هم کول پکار نه دي. دا سلیکټ کړه او راشي همدې ځای کې ودرېږه دا سټایل باندې کلیک کړه اتومات ګوره هغه سټایل پې افلای کېږي. مابین ته کېږي بارډر یې مو واخیستلو لیول یې مو واخیستلو هر شی واخیستل. د لیول بیا فایده دا ده که تاسو کله چې بل ورځ موږ کنټینټ جوړول نو ځکه ما د هیډینګ 1 کې واخیستلو ټول په هلته کې تاسو سره راځي. ګوره که زه شارټکټ هم پریس کوم ګوره کنټرول شفټ ایم پریس کوم اتومات به دا ماته راځي. ګوره زه بیخي هلته ځم نو کیبورډ نه کنټرول شفټ ایم پریس کوم ما سره ګوره دا افلای کېږي. دلته درېږم کنټرول شفټ ایم پریس کوم دا ما سره افلای کېږي بیخي مې سلیکټ کړی نه ده. بیا راځم د بل هیډینګ ته راځم ودرېږم دې ځای کې زه کنټرول شفټ ایم پریس کوم دا ماته راځي. که په دې ځای افلای کوم فرض که دا ما د یو پاراګراف لپاره اوسي ګوره دې پاراګراف کې ودرېږم کنټرول شفټ ایم پریس کوم دا ما سره ګوره افلای کېږي. یا همدا شانتې راځم دلته کې پاراګراف کې ودرېږم ګوره په دې پاراګراف کې بیا ودرېږم دلته کې دې باندې کلیک کوم د ما سره اتومات څنګه کېږي افلای کېږي. همدا شانتې که زه چېرته په دې باندې رایټ کلیک کوم ګوره دا خبرې ځان سره ټولې نوټ کوئ ځان سره نوټ کړئ ښه ډېرې مهمې دي.
اوس ته غواړې دا اپډیټ کړي کې موډیفیکیشن راولي رنګ دې دا شان نه دی خوښ کوم شان دی رنګ دې پکار ده فرض که زما دا رنګ پکار ده نو اتومات به تا سره څنګه کېږي دا رنګ به تا سره بیا اخلي زه اوس کله بل ځل اپلای کوم ګوره ورته اتومات ګوره دا ورسره لینک شوي دي ډایرکټ څنګه موږ دا کړلو دا ټول کوم رنګ واخیستلو دا رنګ واخیستلو اوس دلته کې راځم وګورئ موډیفای ته دا زموږ سره وګورئ اتومات هغه رنګ څنګه کېږي تغییر شولو نو ته چې کوم رنګ غواړې هغه ورته انتخابولی شي که رنګ کې تغیرات راولي دا هم پکې راوستلی شي بل زه دې باندې رایټ کلیک چې کله وکړم دا اپشن یې ځان سره نوټ کړئ ګوره مهمې دي موډیفیکیشن مطلب دا راځي کې تغیرات راولي رینیم کوي دا نوم دې نه خو خپل نوم ورته ورکوي ورته ورکړه بل نوم ورته ورکولی شئ بیا راځم دې کې وته وایم چې څه وکړه ریموو فرام ګیلري دې سټایل نه ختم کړه سټایل نه موږ ختمول نه غواړو که نه غواړم چې کویک اکسس ټول بار دی دا تاسو کوېشن د کویک اکسس ټول بار کوم یو ده څوک ویلی شي ویلی شئ دغه د کویک اکسس ټول بار مخکې مې ورته ویلی زه غواړم چې دې ته دا راشي بیخي زما بل څه ضرورت پېښ نه شي بس سمپل چې زه کله راشم او لیکل وکړم او زه ورته وایم چې فرض که زه دلته راغلم ومې لیکل چې my god Saif online academy چې زه کله دا ولیکم دلته ولاړ یم کنټرول شفټ ایم پریس کوم ګوره اتومات هغه سټایل پې څنګه کېږي اپلای کېږي فرې صحیح ده امیدوارم سټایل پې څنګه شي اپلای کېږي فرې نو دا د څه شي برکت و دا صرف د همدغه سټایل برکت و دې سټایل چې کله موږ جوړ کړلو بس ذاتي موږ ته ضرورت نشته د سمپل موږ یو څه لیکو اتومات په دې باندې څنګه کېږي اپلای کېږي ته لیکم سایف آنلاین اکیډمي صحیح ده دا مې چې کله ولیکلو اوس زه راځم دا سټایل پې اپلای کوم ګوره دې کې کلیک کوم کلیک چې کله وکړم ورته ګوره سټایلز غونډ دې کې موږ سره کویک اکسس ټول بار راغلی بیا هلته ضرورت نشته بس صرف کلیک کوه نو ورته به څنګه کېږي اتومات به پرې ور اپلای کېږي نو خدای دې وکړي چې دې باندې مو سر خلاص شوی اوسي څنګه ریموو کوئ مطلب دا دې نه راته ختم کړه خو بالحال نه ختموم راځم بیا دې کې کلیک کوم کلیر فارمیټینګ دلته زه ودرېږم اوس غواړم چې دا فارمیټ هر څه سټایل ختم کړم نو سمپل راشه ورته چې کلیر فارمیټینګ چې کوم د سټایل او هغه ورنه ختم کړه اپلای کوي بیا ته پرې کلیک وکړه سټایل د خوښ نه هغه ونه ختموي نو ته یې ونه ختمولی شي اپلای سټایلز غواړئ چې کوم سټایلز دي هغه پرې اپلای کړي دلته هم ته ځان سره راوړلی شي فرض که تا کتاب ولیکل اوس کتاب کې خو تا سره 1000 صفحې دي اوس غواړئ چې سټایل زر اپلای کړي نو بس دا به دلته کې تا سره پروت وي بس دا د مای سټایل دی اخیستی که بل کوم سټایل غواړې هغه راواخله ټایټل د فرض که بل کوم هر یو سټایل چې ته غواړې هغه ځان سره راواخله بس صرف یو ځای کې ودرېږه فرض که زه دلته کې ودرېږم ته ګوره د ویب ډیولپمنټ کې ودرېږم او بس ورته وایم چې اپلای سټایل ری اپلای سټایل ګوره په باندې څنګه کېږي اپلای کېږي دا مې نه خوښ بل کوم سټایل مې خوښ ورته وایم چې مای سټایل کوم ده راته پرې اپلای کوه اتومات به څنګه کېږي هغه پرې اپلای کېږي که همدې کې کوم تغیرات راولي هغه پکې راوستي دا اوس داسې کې به تا سره فین شولو ښه بس ته صرف خپل کار کوه راځه داسې نه ورته څنګه کوه هر څه چې اخیستي وي فرض دا مې اخیستی ورته وایم چې نارمل مې پرې اپلای کړو نارمل نه کوم پرې اپلای کول غواړم دا یې پرې اپلای کول غواړم ورته هغه پرې څنګه شي اپلای به شي پرې ټیک شو نو دا زموږ سره سټایلز کې ځینې خبرې چې څنګه تاسو کولی شئ کریټ کړئ یو سټایل څنګه کریټ کېږي دا هم چې کله وشول وګوره بیا ورته وایم چې یو بل سټایل واخلم فرض که درته زه وایم چې سایف سید خپل نوم مې واخیستلو بیا موډیفیکیشن پکې راوستلو اوس زه غواړم چې د څه دپاره واخلم لیست دپاره واخلم ګوره لیست دپاره ما سره د لیست خصوصیات راځي لیست دې څنګه اوسي په کوم طریقې سره دې وي دا ده دغه د لیکل میکل نوم چې حساب شمارې غواړي نه زه غواړم چې څه اوسي لیست کې باید بولټ لیست اوسي سیمبلز دي کوم قسم ته سیمبلز دي فکار وي هغه ورته ته بیا سلیکټ کولی شي صحیح شو دا هم چې کله وشولو راځو اوس چېرته کې لیست مې ورواخیستی د لیست نه فضل د کې راسي سیمبلز دي داسې کې سیمبلز وغیره داسې نه ورته دا لیکل اوسي کوم شکان ته لیکل وي دا هم دی سیمبل دلته دي ها ته ګورې بولټس دي فرست سیکنډ لیکل غواړي 0 1 2 3 لیکل غواړي چې شی لیکل ته غواړي هغه ته ونه لیکلی شي او اخیستلی شي ګوره فرست راسي سیکنډ ون دا شانتې حساب راسي دلته کې راشه کلیک وکړه داسې کې بولټډ دی وګورئ داسې کې هر څه تاسو سره موجود دي او شته بولټډ کې کوم شان دی غواړئ نیو بولټ غواړئ راشه داسې کې وګوره بل کوم بولټ ستا په کار وي هغه هم ورته اخیستلی شي داسې نه ورته خوښ کا ورته انتخاب کا دلته ګوره اکثر ښه ډېر پراته دي او شته دا مې په کار اسټریک ساین باید ورسره راشي کریکټر کوډ یې دا ده بس اوکې کا صحیح شو دا اسټریک باید راشي فکچر راوړل غواړئ نه فکچر راوړلی شي که کوم پکچر ورسره راوړئ بل د دې دپاره رنګ څنګه اوسي کولی شي چې رنګ ورته سلیکټ کړي صحیح ده دا مې ګوره لیست لپاره یو سټایل جوړ کړلو دا به واخلم په دې ډاکومنټس کې غواړئ که هال ډاکومنټس دپاره غواړئ ځکه شارټکټ وغیره ورکول غواړئ نمبرینګ کول غواړئ ټیکسټ افیکس ورکوئ نو هغه ته ورته ورکولی شي صحیح ده همدا رقم ته به دا زه اوس فلحال اوکې کړم چې دا مې کله اوکې کړه دا به زه لږ بولډ هم کړم او بل دې دپاره به سایز هم لږ غټ کړم
دا مې چې غټ کړلو بس خلاص شو. ها دا به زه اوس کوم اوکې به کوم. دا اوکې کوم راځم اوس چېرته کې زه یو لیست جوړوم. صحیح ده. هر چې تاسو لیست جوړوئ فرض کړئ داسې کې ما لیست جوړ کړل. لیست مې چې جوړ کړلو چې کورسز دي زموږ سره او په کورسز کې موږ سره چې موجود اوسي دا به زه داسې کوم چې لاندې به ښکته کړو دا به اوس راشو. یاره کورسز فرض که زمونږ کوم کورسز افر کوو فرض که موږ سره چې دي MS ورډ ده صحیح ده اکسل ده پاورپوینټ ده کورسز خو ډېر دي خو صرف دلته راته لیکمه صحیح ده چې دي زموږ سره اکسس ده بل زموږ سره چې دي ویب ډیولپمنټ کې کوم کورسز وي صحیح دي کې چې کوم کورسز وي هغه به تاسو ورسره سلیکټ کړئ هغه به ویب ډیولپمنټ باندې مربوط دي صحیح ده دلته زه اوس غواړم چې څه وکړم یو لیست پرې اپلای کړم لیست اوس غواړم هغه سټایل پرې اپلای کړم بس سمپل دا سلیکټ کړه راشه لیست مونږ ایډ کړی و که نه ګیلري ته وای مای ګاډ هغه بالکل اپلای شوی نه ده څومره مې ورته ورکړی و نه ویر شو مای سټایل سیف په نوم باندې و که نه را به شو بیا به یې کریټ کړو کریټ ا سټایل سیف شو modify become style is already exist بس چې exist نو بیا خو یې راته راوله که نه زه به څه وکړم داسې کې به سرچ کوم سیف دا ده افلای ودلته اتومات هغه څه کېږي فري افلای کېږي فري ګوره داسې کې فري افلای شول اسټریک مینک چې کوم هغه ټول سره راغلل تاسو کولی شئ چې دې طریقې سره چې کوم سټایل وي تاسو هغه پرې افلای کړئ دا سټایل خیر صحیح رانغللو که غواړئ چې بیا یې برابر کړئ کریټ ا سټایل دلته به راشو اور سټایل وتم چې زموږ ټولو سټایل ده صحیح ده موږ ټول لګیا یو دره سټایل جوړو موډیفای کړه ته او دلته کې راځم څه شی کول غواړم څه شي کول دپاره غواړو لیست دپاره غواړو او سټارټ د ون نه دي وي افلای فارمیټینګ فرست لیول ده صحیح ده دا مې واخیستلو 0102 دی اوسي رنګ د سور وي سایز د 22 وي او دا د هم د لیټن کې وي ټول ډاکومنټس بیس دی وي شارټکټ ورته جوړول غواړي هغه هم ورته جوړولی شي کنټرول شفټ ال لیس نه اساین کا کلوز کا اوکې کا صحیح شو اوس به راشو دا به سلیکټ کو کنټرول شفټ ال به پریس کو دا به اتومات سره راځي دا ولې یو سره راځي دي تاریم فاطمه کنټرول شفټ ال وملیدلو طریقې سره اتومات څنګه کېږي افلای کېږي فرې خیر دا خو لږ مشکل او ستونزه وه چې ما سیټ کړی نه و اوس به مو انشاءالله چې پرې سر خلاص شوی اوسي په دې طریقې سره تاسو کولی شئ چې په خپله خوښه باندې یو ښه مزیدار لیست دپاره ټیبل دپاره یا هر څه دپاره چې غواړئ یو سټایل برابر کړئ هغه سیټ کړئ او هغه ورته جوړ کړئ دا و زموږ سره سټایلز راوړل او سټایلز دپاره طریقې کار څنګه کولی شئ تاسو سټایل جوړ کړئ هغه موډیفای کړئ او هغه پرې اپلای کړئ سم کار پکې وکړئ ستاسو ټاسک دا ده چې تاسو به 2 سټایله جوړوئ اسایمنټ مو دا ده 2 په یو فایل کې جوړ کړئ صحیح ده یو پیج کې به تاسو همداسې فارمیټینګ واخلئ باید داسې کې ماته وښیي هغه باید معلومه اوسي چې تاسو څنګه سټایل جوړ کړی ده یو ښه ښایسته مزیدار سټایل به جوړ کړئ سکرین شاټ هم که اخلئ ترېنه داسې کې نوم ښکارېږي که سکرین شاټ نه اخلئ همدا شانتې سټایل اپلای کړئ یو ښایسته مزیدار سټایل به جوړ کړئ یا همدا به ښه وي چې ماته یې داسې کې د دې سکرین شاټ ولېږئ بس خلاص او هغه سټایل مو دلته کې اپلای کړی وي لکه دا اوس چې دا ده سټایل هم اپلای شوی راځم دا شانتې کوم
موبایل باندې عکس ترې واخله یا ترې سکرین شاټ واخله. سکرین شاټ تاسو چې اخلی وینډوز بټن او فرنٹ سکرین باندې لیکلی وي تاسو پرېس کړئ نو ډایرکټ به تاسو ته سکرین شاټ واخیستل شي. صحیح ده. یو دا ده. بل تاسو که راغله دې ځای کې مو سنیپینګ ټول سرچ کړلو. چې مو سرچ کړلو سنیپینګ ټول. چې کله سنیپینګ ټول څنګه سرچ کوم ګور راځي نیو سکرین شاټ اخلي هو نوی سکرین شاټ اخلم کوم ځای نه کوم ځای پورې اخلي دې سر نه مې راواخ شروع کړو تر دې سره پورې څومره چې ته غواړې اخیستلی شي. څنګه دې هغه کړله اوس راشه دې کې ته فایل د فایل نه پس راسه سیو یې کړه. کوم ځای کې سیو کول غواړئ هغه ځای ورته انتخاب کړه او دا به ځان سره سیو کړي. نو بس نوم ورته ورکړه هلته کې دا تا سره بیا سیو شي دا عکس. بیا د هغې نه ورډ ته څنګه راوړي خو بیا تاسو ته اسانه ده پوهېږئ پرې. نو د سکرین شاټ طریقه یې د وښودله او دا سټایلز ول. یو به د لیست دپاره سټایل تاسو جوړوئ ځکه لیست تاسو الریډي ویلی ده او بل به تاسو د پاراګراف یا هیډینګ دپاره چې دا یو سټایل تاسو کوشش کوئ چې جوړ یې کړئ. او بل مې درته لیول خبره کړې وه لیول چې څه فایده کول غواړي ما ورته وویل چې لیول یا هیډینګ 1 هیډینګ 2 ځکه ورکوو که موږ غواړو چې ټیبل اف کنټینټ جوړ کړو کلیک وکړئ تاسو سره به اتومات چې کوم هیډینګ 1 هیډینګ 1 مو کوم ته ورکړی وي هغه اتومات تاسو سره څنګه کېږي جوړېږي. ګوره پاراګراف هم ورسره راغلی ځکه راغلی چې دا هم پاراګراف ورته هم ورکړی ده وینئ ولدلو اتومات دا څنګه کېږي داسې کې فري اپلای کېږي او تاسو سره یو دانه ټیبل اف کنټینټس جوړېږي. ډایرکټ هغه کوم فهرست چې وي کوم عنوانونه چې دي هغه اتومات توګه باندې راځي. نو اوس دپاره به همدومره بس وي. بل درس کې مونږ دا اخري کوم ایډیټینګ چې ده د هوم ټیب دا ایډیټینګ ګروپ وایو دې کې دومره چې خبرې نشته دا اسانه ده او بس زموږ سره هوم ټیب ختمیږي بیا صرف انزټ پاتې کېږي. انزټ کې لږ کار شته ده انزټ به ښه یادوو خواته کې بیا دومره کیسې نشته ده پکې ډېرې ساده خبرې دي. نو اسایمنټ مو کوي پر وخت باندې سټایل جوړول دي د لیست دپاره او بل د هیډینګ دپاره یا د پاراګراف دپاره سټایلز په خپل نوم باندې جوړوئ او برابروئ به. نو ډېر دا چې تاسو زده کړل اتیم مزې دي ټول مزې هم دي بس د غټو مشکلاتو نه تاسو بچ شئ. نن دپاره یو سټایل جوړ کړه بس هغه سټایل د اپلای کوی چې هر ځای کې ضرورت وي. هم د ټیکسټ دپاره یو ښایسته خوندور سټایل جوړ کړه او هم د څه دپاره یو سټایل جوړ کړه د هیډینګ وغیره دپاره جوړ کړه لیست دپاره جوړ کړه ټیبلز دپاره جوړ کړه همغه ځای کې ځان سره سیو کړه. بس بیا تاسو ضرورت نشته ده چې بار بار کیسې کوئ او نخرې مو رااخیستې نه هغه سټایل د ځان سره شارټکټ یاد ساتي همدې ځای کې ور واچوه بس اپلای کوی فې نوم یې هلته لیکه ما چې طریقه وښودله ګوره دې ځای کې افلای سټایل کله مو چې لیکنه وکړه ګوره افلای سټایل ته راشئ بس دې ځای کې نوم لیکه فرض کړه اور سټایل ګوره اتومات راځي افلای کوه چې هر ځای کې ته هغه افلای کوې ګوره داسې کې ګوره تا سره افلای کېږي. نو بس د نن دپاره کار وکړئ پکې او سم ځان پرې پوهېږئ.